چاوینن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوینن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوینن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غیب کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما در د کلي کې په خپل ګاونډ کې کور چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوی نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غیب کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما در د کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی یوله په دعا کې اسمان راونغښتو په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه وویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه وویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سه یارانو رانه ځان راونغښتو جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سه یارانو رانه ځان راونغښتو زما دې دومره مینې ته یوه نه کتل لاړو یوې غلط مې رانه جانان راونغښتو د اوسپنو د غرونو درمیان راغلی یم په منځ کې د څټک او د سندان راغلی یم د جنګه مې توبه ده او د جنګه توبه وکړه راوړی مې د په سر درته پوره د جمی شپه به د یوې سترګې په خوب تېروې دلته به ژوند ښه په سرتیري لیونتوب تېروې سترګې به سرې لکه سکروټې غټې بټې ساتې چې زندګي تېروې بیا وایي په نرتوب تېروې چې هر څوک لالونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي هر څوک لالونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي غرق د خوارو زړونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا خخه کتابونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي واخله پیکوړو والا رزق لای کڅوړه کا خخه کتابونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي تا سره مرمۍ وې نو څومره ګرانې خرڅې شوې ما سره ګلونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي تا سره مرمۍ وې نو څومره ګرانې خرڅې شوې ما سره ګلونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي یو جیب کې مې واوا دي یو بل یو جیب مې د واوا ډک بل د ډېر ښه ډېر ښه دی او څومره ښه شعرونه دي په دوه روپۍ پې نه کېږي یو جیب مې د واوا ډک بلکې ډېر ښه ډېر ښه دي څومره ښه شعرونه دي دوه روپۍ پې نه کېږي د کوی کاپ دیوان دي ونه ویني گنی هغه خو دې بیخي تختوي د کویکاب دیوان دی ونویني گنی هغه خو دې بیخي تختوي دومره غصه مه کوه خوږه یاره دا ننګو نه دې سرخي تختوي ډېره بې شرمه هوا والوتله د جینکو نه سالوګي تختوي ای د اکبر د زمانې لټانو پاسه غوږونه درنه سپي تختوي اے دا اکبر دا زمانے لٹانو پاسے غوگونا در نسپی تختوی او سو نوی شیرونا چے کخپل نوی دبل پا درد لزان اڈیر در دیگم کخپل نوی دبل پا درد لزان اڈیر در دیگم ماس پا جہنم کی زندگی وکڑا یارانو کخپل نوی دبل پا درد لزان اڈیر در دیگم ماس پا جہنم کی زندگی کڑی یارانو پا دار بوی غدار به وی واغدار به چرته نشي چې چا د پښتنو ترجمانی کړی یارانو پا
پدار بوی غدار بوی واغدار بچرت نشی چې چا د پښتنو ترجمانی کړي یارانو رښتیا ویل رښتیا دلته د پیر مذهب کنزل دی عثمان کاکړ حلال خودکشی کړي یارانو رښتیا ویل رښتیا دلته د پیر مذهب کنزل دی عثمان کاکړ حلال خودکشی کړي یارانو سحر سندر کو پرواو زواجب القتل بيغامي يو پوتي شان موسيقي كده يارانو ننا نشتا كنا نشتا يارا نشتا ننا نشتا كنا نشتا يارا نشتا ستاپ زركي مينة مادة پارا نشتا زپا مينة بانده ساخلم جواندهيم پا وجود كي مدويني دارا نشتا مجبوري دا چزر صبر کم جانانا وزما سرم بلالارا نشتا مجبوری ده چه زده صبر کم جانان اوز زما سر هم بلا لار نشت پا منگی که ده سوک پانه کور تا نوڑه حس مزه ده گودر چینارا نشت خواد آده ده غلو کاسی رو سر گرزه چه پجیب که ده یوکال داره نشت